بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون قرآن الكريم کے بدی سورۃ البقرہ کی جسنگ الف لام میم نہ شروع وش ند متقین صفات ذکر کڑی دی پنزہ او بازی وچ دا المتقین وسر حساب کے نبی اشپک جوڑے گی المتقین دی او دا ور پسی ایمان بالغیب دے او منزونہ کئی او دا اللہ پلا رکی مالونہ لگئی پاسمانی کتابون ایمان دے او ور سرا پا قیامت باندی ایمان دے دا پنز صفات اللہ رب العالمین ذکر کری دی پا دی ابتدا دا قرآن کی بیا پا دی سورت فاتحہ کی مونگا یو دعا کو چه اهدنا الصراط والمستقيم يا الله من بني غلار روانك فهر ركات كي وايو زكاد سوري فاتحين بغير خو منز نكيگي دا خو زمن دي نبي فتوى دا محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي لدي چه آغا منز منز نده چه باقي كي سورة فاتحة نوا سورة فاتحة كي من غار وقت الله تزاري كي وشي الله ني غلار فدي مروانك او فدي باني مكلك او د چاله صراط الذين انعمت عليهم دا خلق لار چتا په نعمتونه کړی دی الله نعمتونه پچا شوی دی دا من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين سوره نساء کې الله ذکر کړی پیغمبران دی صدیقین دی رشتیا وینک شهیدان دی او ټول نیکان دی معنا دا دی الله د دغه خلق په لار روان کړه دا خسته خلق نو د دغه انعمت علیہم سر پہلنے ڈلے پہ سورہ فاتحہ کی ذکر دا سورہ فاتحہ کی دری ڈلے ذکر دی یو چھے اللہ پہ نعمت کرے بل مغضوب علیہم چھے اللہ پہ غضب کرے او دریمہ دوالین چھے گمراہان دی نمنگ دا اللہ نا دا اول ڈلے غوارو چھے اللہ پہ دیر ڈلے بتابی دارائی کم جون تیر کا او دیدی سرم قیامت کرا پاسوا او دیدی نور دو ڈلو نموسا دا چھے تا پہ غضبون کرے و گمراہ شیو غضبون پہ یہودیانو شیو گمراہ شیو نسواراو د یهودو د نسواراو د لارې نه بیا الله بچ کا ځکه چې دی باندې استاد غضبونه شوی لعنتونه پر اوري دي لید او حق لارې پرې خو په گمراهۍ پسې روان شي او په خواهشاتو پسې نو دی سورې بقره کې د د قدرې ډلو تفصیل کیږي په دې ابتدا کې ټول مفسرین وای نو دا متقین چې دی دا د قډل د چې تا په سورې فاتحه کې ویل چې انعمت علیهم یا الله تاج په نعمت کړی د خلکو په لار روان کا نو الله مونته دی سورې بقره کې وای چې فاتحه کې دی دعا کوله کنه چی اللہ غنی غلارا و دو چا بانی چی نعمت شوی دا غوی لارا نورا شا غدا لارا دا کنه دا پینز سپات زن کی پیدا که تب متقیم شی او پا غان عمت علیهم که بداخلم شی چی ما پچا نعمتو نکلی پایی که بداخل شی نو دیکی اول سپاتی چی دا مومنانو ذکر کردی اول قرآن تا ترغیب چی ذالک الكتاب لا ریب فی دا گور عظیم کتاب دے شک پا کی گور نشت دے چی دا رب دا طرف نراغلی دے انسانانو کلام ندے بل دا هدن دے ټول پټوله هدایت دی قران کریم ټول پټوله سره هدایت او دا هدایت فائدت سوک اخلي کافر خو ملولي قران خو منافقان هم لستو خو الله فرمای نه ګوره للمتقین فائدت قران نه متقین اخلي چا کې چې سونه تقوا و د باندې به دغه مر قران اثر کوي کني دي سوبې ډیر کافر دي قران لولي اسی مطالعي کوي ریسرچ بګي کوي صرف دې د پاره ګوري ډیر منافقان دي قران لولي خو غیت فائدت نه لید پر هدایت نه دي ځکه کې تقوا نشته سونه چې بچا کې ایمان او تقوا او دومره بده د قران نه فائدہ لري نبی الله رب العالمین د متقین او صفاتو کې اولنې صفت ذکر کړی چې ګوره ایمان به پکې الذین یؤمنون بالغیب دا هغه خلق دي چې یقین کوي په هغه څه چې د دې سترګو د حواسو نه پناه دي غیب دي خو الله او رسول ویلي نو زمون پسې ده ها سم په ایمان دي من ته د ساينس او د تجرباتو او د نور مشاهداتو ضرورت نشته چې په خبره به تجربه کوو دا زمون سترګې به یې نه نو الله به موږ منو نه چې زمونږ الله او رسول ویلي زمونږ به ایمان ده صحیح شو
ورپسې د ایمان نه بعد پهلنی عمل کم یو دی اوچت عمل د مؤمن د پاره مونز دی. نو الله رب العالمین به دغه ذکر کوي چې دا هغه خلق دی الذين يقيمون الصلاه، دا متقین هغه خلق دی چې مونز پابندی کوي، دا هغه خلق دی چې مونزونو پابندی کوي. ويقيمون الصلاه اور پسې دریم صفت به ذکر کړي و مما رزقناهم ينفقون. ګوره ایمان نو مونز نو منځ گزار به انفاق کی دا الله په لار کې به مال لګی، الب دې په دغه خلکو کې داخليږي چې الله په نعمت کړی دی، او الب دا په دې متقینو کې داخليږي او په مؤمنانو کې به داخليږي. او نن خطبه زموږ په دې موضوع باندې ده ان شاء الله تعالی، دا الله په لار کې مال لګول، انفاق کول په غریبانو باندې، په مساکینو باندې، په یتیمانو باندې، په کونډو رندو باندې، او دی وخت کې دې ته ځکه ضرورت دی چې دا موجوده حالاتو کې کاروبارونه بند دي، ډیر مزدور کار زموږ ورونه دي چې دا غي مزدورین په ځای ولاړ دي، او دی مونږ باندې حقونه دي، او ډیر زموږ مسلمانان رونه چې الله ولا مال ورکړي هغوی زکاتونه وباسي، او زمونږ اهلی حدیث اکثر زکات په دې روجه کې وباسي، او زکات وي د خپل وخت نه مخکې میستلی شي چې کله ضرورت راشي. مثلا ته وایي چې زه رمضان کې زکات ورکوم، خو اوس دې یو محتاج ضرور ولیده او ته د دې نه مخکې اوس ولا ورکې، بیا به روجه کې باقي حساب کې دا به تی به منفي کې دا هغه زکات نه چې کوم خپل زکات حساب کتاب کې، ځکه چې دا ضرور دي د لوګي نه خرابيږي، ضرورتمند دی، حاجتمند دی، په تکلیف کې دی، او دغه رنګه د ګټي وټي ذریعہ هغه بند شوی دا. نو دی مسلمان باندې خیال ساتل بکار دی. مونږ به سینې او چسترګي بم پټي، د الله نبی صلی الله علیه وسلم دا فرمایلیو، هغه سړی خو مؤمن نشي کېدلې، د الله نبی و فرمایل چې دې دی په مړه خېټه باندې په خپل کور کې ودشي، او د دې غاړي ته گاونډي دی د لوګي د لاسه په تکلیف کې. الله اکبر. زمونږ نبی صلی الله علیه وسلم مونږ ته دونه تاکید کړی دی چې تاله خوب څنګه درځي، ستا دا سترګې څنګه پټیږي، ستا دا زړه څنګه په آرام دی، چې خواته دی گاونډي په تکلیف کې دی، تا ته پته ده چې دا زما گاونډي بې روزګاره دی، او دا چې دی ډیر په تکلیف او په فاقو کې ده دا وخت تیریږي، او بیا هم ته ودی تاله دا خوب مزه درکوي، په بستره باندې قلارې پروتې، د گاونډي د حال نه ځان نه خبرې، د یو مسکین د حال نه ځان نه خبرې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی انما ترزقون بضعفائکم، تاسو لچ الله رزق درکې او تاسو رزق کې برکت راځي د دې کمزور خلکو د لاس راځي، ته چې دیو کمزوري سره مدد وکي، د سره لاس واړې، د دې یو حاجت پوره کې، د اسباب د لاندې د سیو منډه ترړوي، الله رب العالمین تعالی د دې د لاس پر رزق کې برکت اچي. من د رزق د برکت اسباب و نه پیجندل، هر سړی دا پریشانی کوي لګي دی، دا فریاد کوي چې رزق مې ګډوډ دی، رزق مې ګډوډ دی. د رزق د برکت اسباب د صدقې به ورکه. قران کې الله رب العالمین فرمایي چې ويرب الصدقات، الله رب العالمین مال ډېرې په صدقو سره، دا د الله خبره ده، دا د رب العالمین وعده ده چې په صدقو سره مال زیاتېږي کمیږي نه. دا موایي چې دا خو زما د دې جب نه دا لوټ قوت دا خو کم شو، دا زما مال خو کم شو، دا پیسې خو زما کمې شوې نه، رستو دې پسې برکت را روان دی، او د دې صدقې د لاسه پتا یو بیماری را روانه وا، پتا یو کیس را روانو، پتا یو حادثه را روانه وا، هغه د الله واړوله. حدیث کې راځي کنه صدقات سره بلاګانی ختمیږي، مصیبتونه ختمیږي. تب وسط یو مسکین سره 2000 3000 5000 تعاون وکي، خو تاله د 15 لکو یو تاوان را روان دی، تاله د 15 لکو یو مصیبت را روان دی، د دې 15000 د لاسا، د دې 1000 روپو د لاسا، تا نه هغه د 15 لک روپو تاوان الله واړی، ځکه چې د الله په نوم باندې مال ورک. د یو مؤمن زړه دې خوشاله، د یو کونډې د خولې نه درته دعا وته، یو یتیم درته دعا وکړله، یو یتیم دې په خېټه باندې موړ کړلو، یو مسکین او فقیر هغه په مړه خېټه ډوډۍ وخوړله ستا د لاسه نن، او هغه درته دعا وکړله، او که هغه دعا وم نه کی رب العالمین ستا د عمل ولیدلو، الله رب العالمین د دې په وجه تا نه مصیبتونه لرې کوي. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلیو من كان في حاجه اخيه كان الله في حاجته، سوک چې د خپل رور مسلمان په حاجت کې منډه ترلې وای، داغه د حاجت پوره کولو کوشش کوي،
پخپل بدن باندې او حاجت او پخپل مال باندې داغه او حاجت هغه محتاج شوی دی، مجبور شوی دی، په تکلیف کې دی. الله رب العالمین بستا حاجتونه پوره کوي، الله رب العالمین بستا ضرورتونه پوره کوي. ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامه، او چا چې نن په دنیا کې په مسلمان پرده واچولا، هغه غریب شوی دی، محتاج شوی دی، مجبور دی چې سوالونه شروع کړي، زر ورغه تعاون دی وسره وکړو، مال دی ول ورکو، خوراکي مواد دی ورل ورولېګل، هغه باندې تا پرده واچوله، چاته دغه پرده ښکاره نه کړله، هغه چاته لاس ونه نیولو، دا پرده چې نن تا په ده واچوله، الله رب العالمین تا باندې د قیامت پر ورځ پردې راچ، ستا ګناهونه به الله نه ښکاره کوي، ستا عیبونه الله نه راښکاره کوي. رب العالمین ډیر غیرتی ذات دی. دغه رنګ د یو انسان یو بل عیب تا ته مخې ته راغی، او هغه عیب باندې ولته پرده واچې، وی نه شرمې، ذلیلې نه کې، نه په خپله وشرمې او نه بل ته پرېږدې چې وی شرمې او سپکې کې او ذلیلې کې. د دې په بدله کې الله سبحانه وتعالی تا باندې د قیامت په هغه لویه ورځ ټول قومونه ولاړ دي، ټول امتونه ولاړ دي، ټول انبیا ولاړ دي، امزولی دي ولاړ دي، رشتہ دار دي ولاړ دي، گاونډین دي ولاړ دي، دا غي په مینس کې الله تعالی نه شرمای پاغه ورځ باندې. الله رب العالمین ستا په ګناونو باندې پردې راواچ، تمره لوی اجر دې زما محترمه.